میوې او سبزیانې وچول او بیا د هغې استعمال ډیر پخوانی روایت دی. د تیر معاشي بحران نه وروستو دغه زوړ روایت اوس د سوات اوسیدونکي د خپل معاشي ستونزو د حل دپاره پکاروي. د بیلابیل سبزیانو او میوو وچول اوس په ډیرو کورونو کې کیږي. نن سبا املوک کوم چې د سوات د سیمې یو خوندوره میوه ده د وچولو لړۍ دوام لري. د سوات سیمې صاحبزاده کوم چې میوې او سبزیانې وچوي وایي چې دا عمل هم پوره د کړاو دی. دا بس اول سپینول غواړي، دا چیلکه چې ده دا ترې لرکول غواړي چې دا د سپین کړو، دا بیا له دې نه 3 پیسونه جوړ کړي. 3 پیسونه جوړ کړو، دا به یو ټاپ کې واچول، دې بیا یو پروسس کېږي، پوټاشیم میټا بای سلفایډ دې ته اچول غواړي. بیا کم ستا چې کم پروسس یا ډرایري یا ټریګاني یا د میزري کټ پای کې ساده اچولی، دا مال به لاړ شي، به هغې کې به واچوي، داسې به یې کیدی چې دا به یو بل ته ټچ نه وي. بیا په دغه پروسس باندې به دا غرمو ته پراته هوادار ځای کې چې غرمه او هوا پکې چلیږي، خو د شپې به د پرخې نه بچکې آبادۍ ته پکې. صاحبزاده زیاتوي چې د میوو او سبزیانو د وچولو دغه عمل کوم چې زموږ مشرانو هم کوو د نن سبا ساینسي دور سره مخ په وړاندې تللی دی. نو موږ چې دا ټریننګونه واخیسته د دې ادارو نه، نو موږ ته دا پته ولګېده چې یاره دا د پرخې نه دا پته موږ ته نه وه، نو د پرخې نه چې بچ کوو نو اوس هم موږ لګیو. تاسو که زموږ دا ټریز وګورئ، په دې کې ټماټر دي، بینډۍ موږ وچو، ټماټر وچو، پیاز وچو، اوږه پکې ده، دا ټول اوس موږ وچو. خو اوس لږه زموږ طریقې صحیح شوې، هغه پخوا خو روایتي طریقې مشران زموږ کول، هغه ټماټر چې به وچ کړو نو هغه به تور و، چې به هغې به تا پنګولي کې واچول نو هغه به انګولی تور کړو. دا اوس چې موږ میوې د خوند او رنګ په وجه په نړیوال کچ شهرت لري. هم په دغه وجه دلته مختلف ادارو په دې هکله د عوامو د تربیت او مدد تنظیم کړی دی او په مختلف وختونو کې د ټریننګز اهتمام کوي. بل دا ادارو ته موږ زه په خپله د ادارو پسې منډه تللی وم، نو هغوی راځي موږ له نور ټریننګونه هم راکوي، او دا اوس په دې 13 هفته کې موږ ته هغو ټریننګ هم راکړو نور، او 390 350 پورې دا ټریز تقسیم کو په 60 زنانې نورې ټرین کړې، او 60 زنانو لی شپږ ټریګان ورکړو. د تازه املوک د قیمت کموالي له وجې وچکړی شوی املوک ډیر ګټور دی او مارکیټ کې د ښه زري مبادله سبب جوړیږي. د موجوده معاشي ستونزو نه د وتلو دپاره باید چې دا قسم هلو ځلو ته نوره توجه هم ورکړی شي او متعلقه ادارې د سوات ښایسته او خوندورې میوې د وچولو وروستو د بهر مارکیټونو ته د لیږلو دپاره خصوصي انتظام وکړي، دپاره د دې چې نه یوازې د دغه عمل سره د ملک په برآمداتو کې اضافه وشي، خو چې د ځایي محنت کوونکو معاشي حالت هم خشي. رحیم الله شاهین، سنو پښتونخوا، خوازخیله، سوات.